يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون. الله جل جلاله درې قسمه خطابات بیانوي او ټول 9 خطابات بیانوي. یو خطاب مجمل یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتي التي دي سره او دین ورستو خطاب مفصل یذبحون ابناءکم ويستحيون نساءکم او هغه ورستو خطاب مدلل لذي زين واخلا انتر ولما جاءهم رسول دا ټول سکم دا بیا هغه نه خو رسالت بیان کیږي دیو ځای پورې توحید بیان الله کوي ای رسالت تذکرہ کوي سے آسمانی کتاب کې دتا تذکرہ نسته ده ته څنګه پیغمبري یو کتاب کې نه دی راغلی چې ته د پیغمبري الله جواب ورته کوي فنبذوه وراء ظهورهم کتابو کې تذکرہ ستا خو تاسو عمل په نه دا کړی بیا په سوال کې پیغمبر پاک پر رسالت شوبه کوي چې دا ته څنګه پیغمبر یې د جادوګرانو تایید کې سليمان عليه السلام جادوګر دی او تی تایید کې جواب الله کې ما کفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر. بیا الله تعالی یو بل شبه دی هغه بیانې سیا ته خلق دی بیت الله نه منکه جواب ومن ازلم ممن منع مساجد الله سم په سړیتوب ورته راځي هیڅوک مم نه منع کوي خو تاسو چې جمعه ته راځي بیت الله ته راځي به سړیتوب راځي وما كان صلاتهم عند البيت الا مكان وتصديه بیت الله ته بسراتلو نو چکچک او شپېلی به وای دا بیا وای دا څنګه پیغمبري کله وی خواته مونږ کې کله بل خواته لله المشرق والمغرب بیا وای کوم د الفاظونه خلق منه کې یا ای والذین آمنوا لا تقولوا راعنا بیا وای ته خو د پخوانو پیغمبرانو مخالف ابراهیم علیه السلام اسماعیل علیہ السلام اسحاق علیہ السلام جواب ربنا وابعث فیہم رسولا زی مخالف نے مامات ابراہیم علیہ السلام دعا کړی دا بیا بل شیبه ومه بیانی کې الکا ته څنګه پیغمبر ملت ابراهیمی خلاف کار کې جواب ومن يرغب عن ملت ابراهیم الا من صفی نفسه ابراهیم علیہ السلام ملت نه خلاف کمکلی دا بیا کوم دا بیان کیسه انبیاء خو يهودیت دی پار راغلی يهودیت کو صحیح دین دا جواب ما کان ابراهیم يهودی ولا نصرانیه بیا وایس کوم دا تا دین کوم خوان راغلی دا جواب ان الدين عند ان الله اصطفى لكم الدين بیا وای دا څنګه پیغمبر صفا او مروه ما بیان کې منډي وای ان الصفا والمروه من شعائر الله دا بیانات الله تعالی کوي رسالت باندې شبهات او دفع کوي او بیا توحید تذکرہ بیا کوم د جهاد بیا انفاق سورۃ اخره پوری او د موحد سی او کس مسلمانی او داعی هغه د پاره تعذيب الاخلاق الک اخلاق د سوچکا صفای کا یا ایها الذین آمنوا کتب علیکم الصیام روزونی سس اخلاق د سامسی او یو داعی د تبلیغی د موحد او مسلمان هغه په کار د سکورو مثلای كتب عليكم اذا حضر احدكم الوصيه وصیت صحیح طریقې سره وکړه کور به اصلاحي بیا دی یو داعی او دی یو مسلمان په کار د ملک اصلاحي كتب عليكم القصاص قصاص در باندې کوم د لازم ده دا ټول مهمات متمات مکملات مؤیات دا بیانې د مسلمان د پاره یا بنی اسرائیل یا اولاد یعقوب علیہ السلام یا بنی اسرائیل ترجمه اسراء عبادت توای او ایل الله توای
اے بچیانو دی هغه خاصړیا چې هغه د خدای عبادت کاو چې یعقوب علیه السلام دا یعقوب علیه السلام لقب ده. اسحاق علیه السلام به بچی نه پایدل، بچی به پیدا سومله بسو چا ورته ویل یعقوب نوم پې کده، یعقوب د عقب نه ده، معنا دا ورستو به نورم پیدا کیږي. هغه نوم پې کې خود الله تعالی بچی ورکړ ورته دایمو پایده. همدارنګه کما معشومه چې پیدا سی او دیو زنانه بچی نه پایي کې بشرا، مفسرین کرام او محدثین کې بشرا نوم دی پاغه معشومه کې ان شاء الله معشومان به بیان نمري نوم کې او اثري. یا بني اسرائیل اذکروا نعمتي، نعمت زما التي انعمت علیکم چې ما کړیو پتا سو باندې. نعمتونه داو اجعلکم انبیاء، مایده کې براسي پیغمبران میکړي، ملوکان بادشاہان میکړي، وآتاکم ما لم یؤت احدا من العالمین. دومره انعامات مې درکړ چې خپل زمانه ستاسو زمانه کې ما چاته نو ورکړي. واوفوا بعهدي، وفاو کوي په وعده زما زب وفا کوم استاسو په وعده باندې. وإياي فرهبون، خاص مانو ویریږي. وآمنو، ایمان راوړی، بما په هغه وحی باندې انزلت الله و سما نازل کړی دا، مصدقا تصدیق کوونکی، مصدقا تصدیق کوونکی. کمخ یو مسله راغله ورستو را روانه ده، مصدقا تصدیق کوونکی د مخکنیو کتابونو هغه تصدیق کوي چې تاسو رقم مسائل دي. ولا تکونوا مکیږي اول کافران په قران، ځکه اول مخاطبین تاسو وي. ولا تشتروا او ماخلی پایاتونو زما پیسې قلیله کمی. دلته بعض خلک یو اعتراض کوي سیاره په امامت باندې پیسې اغستل او درس باندې فتوا باندې، او دلیل پیش کوي چې امام ابو حنیفه ویلي سه استیجار علی الاطاعه دا ناروا ده. دا دلیل هغه پیش کوي، او حالانکه دا خبر ابو حنیفه نه ده کړې، کندیا کې دي چې دا معتزله وکړي دا خبره. خدای خبر چا ابو حنیفه ته نسبت کوي دی خبره، دا کندیا کې دي چا کړي معتزله ولا خبره کړي ده. بلکې یو په پټولو دی آیاتونو پیسې اغستل دی بالکل ناجایز ده. او یو سکوم ده یو کس امامت کوي یا مدرسه کې درس کوي، هغه د پاره اغستل جایز دي. ترمذی کې حدیث ده، ترمذی کې صحابه ته رسول الله بعثتیس المستعار، دا ډېر بد کار ده. پیسې څنګه اخلي؟ صحابه یا رسول الله انا ناخذ ونكرم به، من ته خلق په عزت کې راکې، داسې خرڅوي نه په چا باندې تحفې د وجنه راکې، تحفې د وجنه تحفه. پیغمبر پاک ورته لا حين اذن، بیا پروا نه کوي. وګوره مستقل دلیل ده پکې، پروا نه کوي چې بیا تاسو پیسې مېسي اخلي. لا حين اذن. او دا یادو ساتي کتابونو کې راځي چې درې شیان دي لفرض، درې سنت دي لفرض ثواب ډیر لري. دا مسله تحقیق سره واوري. درې سنت دي لفرض نه ثواب ډیر ده. او خو علی التحقیق والتدقیق، خپ سوچ فکر کلاو دماغ سره دا خبره ثابته ده. یو سکم ده تهجد سنت دی او لفرض مون نه ثواب ډیر لري. الله اکبر، فرض مون نه ثواب ډیر لري. ځکه الله تعالی یو څلور اعلانات کوي، ماخستان مونږ نه تر سهار پورې، او بختور خوشبخت او نیکبخت سره راځي چې 2 رکعاته مونږ پکار ده، لږ پکار ده، خو مقصد هغه او داس او الله ته حضوری او درېدل راسي بس کافي شافي. بعض خلکو لیکلي چې نه ویتر پسې 2 رکعاتو کا پجن نه ویتر پسې مونږ رستو هغه غیر اولاد رستو راجکسا تهجد بیا رستو کاغه پجای نه درېږي، چا سی ویلي ضعیفه خبره ده.
سوي تر پسې ورستو 2 رکعاتو کدي تهجد او زینی سینا نه. او دویم نمبر سي سنت بعضی د فرض او ثواب ډیر لري، هغه تحفه ده. تحفه ل زکات نه اجر ډیر لري، زکات نه. خو تحفه د پاره څلور شرایط دي، فقہ کې دغه تفصیل موجود ده. څلور شرایط او په علم فقہ کې کوم د هغه مکمل تفصیل کوم دغه ذکر ده. نو آلته پیغمبر پاک ورته وای لا حين یزین، لا حين یزین، پروا نه کوي په دې ټیم کې. وګوره پیغمبر پاک فتوا بدل کړله. مخکې فتوا بیسا تیس المستعار، او څنګه ورته اطلاع کړ چې یا رسول الله انا ناخذ ونکرم، مو خو یو د اعزاز لپاره خلکو تورکو عزت لپاره. بیا پیغمبر پاک ډایرکټ فتوا قبول کړو، د کوم د فتوا نه قبلي. ابن عابدین ویل کلی دی، ابن عابدین سه ورکون کې واخستون کې دواړه ګناګار ده. ان الاخذ والمعطي آثمان، دواړه ګناګار ده. نو موږ ابن عابدین شامی مولان دلته معتذرونه متاثره سوی دا خبره ډیره ضعیفه خبره لیکلې ده، ډیره ضعیفه. بلکې عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ چا بس تنخواه نه اخیستله، ټول معزول کړل، زی خپل کورو ته زی. تنخواه څنګه نه اخلي؟ ځکه نه اخیستل دا تکبر ده، او تکبر ته تقوا خلاف ده. ها واخلا بیا د خدای لار کې ولګوا، بیا خدای نو څه خامخا تی او خیر ده، واخلا خو بیا د خدای لار کې ولګوا. او مولانا زکریا رحمت الله علیه تبلیغیانو مشهور مشر، هغه په آب بیتی کې لیکلی دی، یو کتاب هغه لیکلی د اردو کې. هغه کې هغه لیکلی دی چې فکار دادا محتممینو ته فکار دادا محتممینو ته سی مدرسینو ته تنخواه ورکی او که نه اخلي وردی کې، او که نه اخلي مدرسې نه در ډارې کو باسي. لږ ورکه ورته، خو بس ورکه ورته. ځکه هغه د عالم او د هغه مدرس او مفتی او محدث څه قدر هم پکار ده. بهرحال ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون، الله تعالی خاص مانو ویریږي. ولا تلبسوا الحق، او مګړوي حق د باطل سره. لبسا ضربه یضربو د باب نه کسی ګډول، او لبسا سمع اغوستل د کپړو ته ویل کیږي. مګړوي حق د باطل سره، او تاسو پټوي حق، او تاسو ته پته ده چې ان کتمان الحق جریمه عظیمه، حق پټول د لوی جرم ده. نو حق پټول دل تراغله کنه. پیغمبر دوټوک فیصله ده، ان احق ما اخذتم به اجرا کتاب الله، د خدای په قران پیسې اخیستل جایز دي. دوټوک فیصله. ته پلان کې لیکلی او شامل لیکلی، شامی څوک ده؟ شامی دا څوک؟ من هوایو فقہ کې چې ټول سدي هغه ټول صحیح نه دي. ټیک د فقہ ډیره اوچت مقام لري، د حدیث او تشریح ده. خو کله کله یو عالم چې کوم د څه شي سي متاثر سي. ابن الحمام کلک حنفی مولا ده، خو هغه یو داسه په سر کې بسم الله واجب ده. او بیا هغه شاګر و علم ان لشیخنا تفردات کثیره، امام شیخ تفردات کثیره لري، او کله کله کوم د اهل حدیث او مذهب تم اعلان کی. اهل حدیث او مذهب تم امنګ پاکستان لوی مفتی د مفتی شفیع صاحب معرفت القرآن، هغه خوارم لدینه مغالطه ورته سوی د غلطی کې هغه نم لیکل سوی دي چې یاره خو موږ دې ته لا یلتفت الیه، دې ته نه ګوري. که ګوري دی الله جل جلاله دی پیغمبر حدیث ته وګوره، هغه کې پیغمبر پاک صحیح خبره کړي سي بس خلاص. واخله پچا لازمی کوم سي خامخه دومره راکیا ده. ولا تلبسوا الحق، مګړوي حق بالباطل، د باطل سره. د حق درې حقوق دي. یو معرفت الحق، حق په جاندل،
یو بیان الحق حق بیانول، او درم دفاع عن الحق حق نه دفاع کول. حق باطل سره مګډوي. وتکتم الحق او تاسو پټوي حق وانتم تعلمون او تاسو تفتدا سي حق پټول دا لوی ګناه ده. الکه حق سي نه پټي علاج سستا او علاج ستا. الله کوم خلق سي حق پټي دو وجنه پټي. یو خو تکبر د وجنه پټي، او دویم نمبر داغه خپل څه خواهشات دي. پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم ولې نه مان هغه دوه وجوهات دي. یو دا د خلک په وایسه دا غټ مولا څه زکه ومانه، او دوم دا بیا موږ ته خلک شکرانه نه راکې پیسې نه راکې يهود مولایانو به ویلې. الله تعالی ورته وایي زه ته علاج خیمه کنه، اقیم الصلاه منس قائم کا خپل به تکبر ختم سي. او کته بیا خلک پیسې نه راکې او اتو الزکات ورکې زکات، مال سره حرص به ختم سي، بس بیا به مال سره مینه نه کوي. ورکعوا مع الراکعين او رکوع کوي سره د رکوع کوونکو نه په جمع منځ کوي. عند الاحناف على التحقيق صحیح مسله دا ده چې په جمع منځ واجب ده، ګوره سنت نه مستقله خبره ده، واجب ده. مفتابه قول ده واجب ده او من سنن الهدى. او دویمه جمع اس حیثیت نه لري په دین کې، بلکې علما لیکي ځان ته موز له دویمه جمع نه اولا او بهتره ده سوي کې سړی. ها یو بازار جمعه ته اخلاص خبر هاي کی کیږي. اتامرون الناس تاسو امر کوي خلکو ته بالبر په ایمان په محمد عليه السلام، وتنسون انفسکم ويرکلی مو دي نفسنا. خلکو ته اخیری پیغمبر صحیح دی وی منی خپل نه منی. هر هغه عالم ته آیات راځي ده چې بل ته امر کوي خپل عمل نه کوي. الله جل جلاله دې موږ ته توفیق راکړي د عمل. پیغمبر پاک معراج ته سلاړ، رسول الله فرمایي چې یو قوم باندې تیر سوم او هغه قوم سره کینچانی وي او د خپل سونډې کینچي کولې. ان لله و انا الیه راجعون. جبريل لما پوښتنه وکړه یا جبريل من هم، دا څوک دي؟ و هؤلاء خطباء امتک، دا ته د امت مولایان دي او واعظین دي چې بل ته نصیحت کوي او خپل عمل نه کوي. الله جل جلاله دې موږ تاسو ټول ته د عمل کولو توفیق راکړي. هؤلاء خطباء امتک وانتم تتلون الكتاب، او تاسو ولې دی الله کتاب، او دی الله په کتاب کې د حدیث عمل وکا. الله په کتاب کې دی عمل وکا. افلا تعقلون تاسو عقل نه لري. واستعینوا بالصبر والصلاه، او کته دا منځ کول زکات ورکول عمل کول خو ډیر سخت شی ده، یقینا سخت شی ده. ځکه شیطان سکم ده بالکل ډیر زیات. امام صاحب یو مسله نقل کړی دالته و یو سړی خیرات کاو، کور تراغه غنم راواخست، شیطان ورته مخ تراغه بچی بده وګیسی، خو غنم راواغست س کور مېز تراوته خزه په سراوه چیرته وړي وای صدقه کومه اکید دلته کې خو ده بار راوت خلکو ته خیرات دی وک وای خیرات خو مېونک شیطانانو ټول ته نه په شکاس ورک خو د شیطانانو مور را نزور اور رسوله هغه را نار سو واخستل بیرته. دا ډېر سخت کار د عمل کول. الله جل جلاله دی د عمل توفیق موږ تاسو ته نصیب کړي. الله وای راس زم درته طریقه خیمه دی عمل. واستعینوا بالصبر، الک روزه را روانه ده. واستعینوا بالصبر تفسیر بسیط کې امام مجاهد وای روزه تر مراد ده. روزه امداد حاصل کی په روزي سره، وصلا او په تراوو سره تراوی وکي او روزه ونیسي او منځونه وکي په جمع باندې. او خپل بس کوم د ان شاء الله العزیز الله جل جلاله عمر بر د عمل کولو اعلی توفیق درته نصیب کی او الله دې نصیب کی. واستعینوا بالصبر والصلاه، تاسو امداد حاصل کی په صبر باندې، روزي باندې، والصلاه په منځ باندې. وانها لکبیره، دا ډیر ګران کار ده. د امداد حاصلول ډیر ګران ده.
الا علی الخاشعين مگر خدای نه سي سوق ویریږي پاغو ګران نه ده خدای نه ویریدون کې سوق دي هغه خلک دي چې دوه کارونه پکې اول الذين دا خلق دي يظنون يقين کوي انهم ملاقو ربهم سدوی با الله سره مخ کیږي ایو سره چې ځان ته دا مسله مخ کیږي چې خدای سره مې پیش کېدل شته فمن يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك في عبادة ربه احدا او دویم دا وانهم الیه راجعون او دوی با الله ته واپس کیږي د پاره د مجازات اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم عليه الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد صلى الله عليه وآله وصحبه أجمعين اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه الله قرآن کریم عمل کو د توفیق من ټول ته نصیب کړي قرآن کریم برکات الله تعالی مون ته نصیب کړي نسل در نسل من ټول نسلونو الله د قرآن او د حدیث خدمت واخلي نبی علیہ السلام شفاعت هم نصیب کړي روزي د رسول الله دیدار هم نصیب کړي اهل اسلام مسافری مریضانی مردگانی ټول ته الله خیر نصیب کړي او دعا کې دا کوم کسان د خدمت کوي د الله تعالی د دوی ته د قرآن کریم برکات نصیب کړي الله دې بچان او دا نسل او تنیک صالح او د قرآن برکات باندې مبارک او الله دې د قرآن خادمانو ګرځي وصلی الله تعالی علیه وسلم